سلامونه ملګرو، بیا هم ښه راغلاست په دې هیله چې ټول جوړ روغ خوشحاله او د ژوند ټولو چارو کې به بریالي یاست. په نننۍ ویډیو کې ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ همداسې ښایسته سرټیفیکیټ په خپل کمپیوټر کې ډیزاین کړئ. په ایم ایس ورډ کې ډېر ښایسته ډیزاین دی، نو تاسو هم کولی شئ دا رقم ښایسته ډیزاین په خپل کمپیوټر کې په ایم ایس ورډ پروګرام یا سافټویر کې وکړئ. نو دا به څنګه کوو؟ راځئ ویډیو شروع کوو. په دې لپاره زه راځم نوې صفحه اخلم. نوې صفحه چې مې کله واخیسته نو وروسته راځم لیاوټ ته. لیاوټ کې راځم د دې اورینټیشن لینډسکیپ ته اړوم. لینډسکیپ څخه وروسته مارجن یې ورته زیرو کوم. له ټولو خواو له ټاپ، لیفټ، باټم او رایټ ټولو څخه زه مارجن ورته زیرو کوم، یعنې صفر صفر. وروسته راځم د پیج سایز ټاکم، A4 پیج ټاکم. کله چې مې دا وټاکله وروسته راځو زموږ کار دا دی چې اول ځلې موږ یو دانه ریکټینګل اخلو. دلته راځو په دې کې به تاسو همدغه ریکټینګل واخلئ، کوم چې کارنرونه یې موږ بیا کولی شو ریډیوس کړو. دا به نه اخلئ، دغه یو کارنر به ریکټینګل واخلئ چې بیا موږ کولی شو کارنرونه ورته ریډیوس کړو. نو د دې لپاره راځم دا ډرا کوم. دلته کله چې مې دا ډرا کړئ اوس به دې کونج کې موږ دا ژیړ ټکي لرو، په دې باندې دا کونجونه ورته کوچني کوو. د دې څخه فیل لرې کوو. فیل مو کله لرې کوئ آوټلاین ورکوو. آوټلاین تاسو هر رنګ ورکوئ او تاسو کولی شئ خپل د خوښې مطابق رنګ ورکړئ. زه دا رنګ ورکوم. وروسته راځم د آوټلاین سایز ورته ټاکم. مور لاینز ته راځم، په دې ځای کې ویډ ورته ټاکم. مثال په طور 14 ورته ټاکم، یا البته 14 ورته ټاکم، 14 ډېر دی. نو اوس راځم د دې سایز څه ناڅه غټ دی، کوچنی کوم یې کنټرول شیفټ نشم چې ځای پر ځای را کوچنی شي. دا کوچنی سو. اوس راځم سنټر ته یې راوړم د صفحې. اوس د صفحې په سنټر کې سو. نو زموږ کار دا دی چې څنګه کولی شو دلته نور شیپونه ورته ورکړو. لکه په دې ډیزاین کې تاسو ګورئ موږ به اول ځلې دا 3 شیپونه ورکوو، بیا به دا ورکوو، بیا به دا، بیا به لیکلي کوو. نو اوس راځو دا شیپونه به څنګه ورکوو. راځو انسرټ منیو ته، شیپس ته راځو. شیپس کې چې کله راوړو په دې ځای کې موږ همدا ریکټینګل اخو ریسنټ ته دلته راځو. په دې ځای کې موږ خپل ریکټینګل ورته انتخابوو. په دې لپاره راسئ دلته وګورئ کوم ریکټینګل موږ راخلو. دا ریکټینګل راخلو، همدا آیسولیس ټرینګل راخلو. دا چې مو کله راوسئ دلته ډرا کوو. کله چې مو دا ډرا کړئ وروسته راځو له دې څخه آوټلاین ایسته کوو، نان آوټلاین یې کوو. وروسته شي فیل خو نو ستاسو خوښه ده چې هر رقم رنګ ورکوئ. زه داسې رنګ ورکوم. وروسته راځم دا دورې راوړم، البته داسې صرف کوم سره چې دا رقم یې راوړم په دې شکل. کله چې مې په دې شکل سره راوړم وروسته راځم د دې اندازې پورې راوړم. سایز یې اوس لږ غټوم په دې اندازه، او همدارنګه لږې دورې راوړم. سایز یې یو خوا ته غټوم. دا چې مې کله غټ کړئ وروسته یې راوړم دې ځای ته. نو همدا رقم بس دی په دې رقم. اوس زموږ کار دا دی چې لاینونه پر ډرا کړو. انسرټ ته راځم، لاینز راخلم، شیپس، لاینز. لاینونه دلته ډرا کوم په دې اندازه سره. راځم دلته د آوټلاین ته رنګ ورته انتخابوم، داسې ژیړ کلر ورته انتخابوم. وروسته د آوټلاین سایز ورته راکړم، ویټ یې ورته راکړم. مور لاینز ته راځم. په دې ځای کې موږ لرو ویټ لرو. ویټ مثال په طور زه ورته ټاکم 8 په اندازه ویټ زه ورته ټاکم، یعنې پراخوالی 8 په اندازه مې وټاکئ. وروسته راځم دې ځای ته، دا ځای ورته انتخابوم او همدا لاینز دې ځای ته راوړم. کله چې مې دا دې ځای ته راوړم وروسته راځم دا تر دې ځای پورې راوړم. البته سم معلومیږي په دې شکل سره یې راوړم. نو دا یې څه کوم اندازه یې ورته دا دورې راوړم په دې اندازه. وروسته راځم د دې څخه کاپي اخلم. دې څخه به کله مې سلیکټ کړئ کنټرول سی او کنټرول وي، یو کاپي مې ځینې واخیستله. وروسته راځم د دې سایز ورته غټوم تر دې اندازه پورې. چې کله مې سایز ورته وټاکئ وروسته راځم سم سو. اوس دواړه سلیکټوم، ایسه یې دې خوا ته وړم. اوس به ایسه ناڅه سم سو. وروسته راځم دا ګروپ کوم، دواړه ټول ابجکټونه انتخابوم. کنټرول نیسم، ټول مې انتخاب کړل. فارمټ شیپ ته راځم او دا ګروپ کوم، ګروپ سوله. اوس نو راځم د دې څخه کاپي اخلم، راوړم یې دې خوا ته کنټرول سی او کنټرول وي. کله چې مې د دې څخه کاپي واخیستله دا دورې راوړم، دا داسې سرخوم په دې اندازه سره. په دې اندازه چې مې ورسرخوله دلته یې راوړم دې کونج ته. په دې اندازه یې راوړم په دې ځای کې اوس ږدم. نو دا زموږ
کار تر دې مهاله وسو. اوس راځم د دې لپاره موږ کوم شي ته ضرورت لرو؟ دې شي ته ضرورت لرو. دا راځو بیا شیپو ته. شیپ ته چې کله راغلو په دې ځای کې شیپ راکړم. کوم شیپ راکړئ ستاسو خوښه دی. دلته راځم په دې ځای ته پای ته دا سټار راکړم. دا سټار چې مې کله راوستل دلته یې ډرا کوم. شیفټ نیسم دا ډرا کوم. البته لږ داسې اندازه ورکوم. کله چې مې دا سم کړي په دې اندازه سره په دې ځای ته راوړم. اندازه یې څه غټه ده خو دا کوچني کوم. اوس دې ځای ته راوړم. اوس څه ناڅه سم شو. اوس راځم د دې آوټلاین شاوخوا داسې ژړ کلر ورکوم او آوټلاین سایز ورته ټاکم. ویډث ته راځم او مور لاینز ته راځم. په دې ځای کې موږ ویډث لرو. ویډث ورته تر خپلې اندازې پورې تر 14 پورې صحیح دی. د همدونه سایز صحیح دی او د خپل کلر یې ورته بدلوم. دلته راځم فیل ته کوم کلر صحیح دی همدا کلر کوم چې موږ کړی دی خپل بارډرونه شاوخوا ته دا کلر ورکوم. البته دا ویډیو څه ډېر دی نو د دې ځای لپاره زه لس ټاکم. لس په کافي اندازه صحیح شو. اوس راځم لیکنه کې کوم. هر څه لیکنه چې تاسو کوئ شی باندې کلیک وکړئ. زه راځم په دې کې لیکم. مثال ته دلته ما څه لیکلی دی 2025 ایوارډ. تاسو کولی شئ په دې ځای کې هر څه چې وغواړئ هغه لیکلی شئ. زه بیا هم لیکم 2025 بیا انټر بټن دلته ایوارډ مې کله ولیکئ. وروسته راځم ټول سلیکټ کوم. کنټرول بی یعنی بولډ. وروسته یې سایز ورته غټوم په همدونه اندازه سره. سایز یې کافي دی. وروسته راځم چې کله دې ځای ته راورسېدو تر دې ځای پورې اوس زموږ کار په دې کې دی. دې ځای زموږ ډیزاین وسو. اوس راځو دغه دوه نور هم رسمو. په دې ځای کې راځو بیرته انزرټ ته راځو. شیپس ته راځو. شیپس ته چې کله راغلو دلته 5 خواته راځو. پای ته چې کله راغلو موږ یو الیپس ټول دا انتخابو. بیسیک شیپس دا انتخابو. کله چې مو دا انتخاب کړو وروسته یې دلته رسموو په دا اندازه سره. آوټلاین یې نن کوو. آوټلاین ته راځم نن آوټلاین او همدارنګه دا راوړم تر دې ځای پورې او سایز یې څه ناڅه ورته کوچنی کوم. په دې اندازه سره صحیح دی. دې خواته یې راوړم. اوس راځم د دې څخه د دې فارم شیپ کلر ور اړوم. په دې کلر سره یې اړوم. کنټرول سی کنټرول وی دې څخه کاپي واخیستل. د دې رنګ ور اړوم. دې ژړ رنګ ته یې اړوم. وروسته دا راوړم دې خواته او د دې سایز بیا غټوم په دې اندازه سره. دې اندازه مې غټ کړئ. د دې خواته راوړم. په دې اندازه سره صحیح دی. او اوس د دې سایز ګورم. البته د دې سایز څه ناڅه غټ شو. لرې کوچنی کوم. په دونه اندازه سره صحیح شو. دا چې مې کله وکړئ اوس نور د لیکنو وار دی چې لیکنې څنګه کوو. مې راځو انزرټ ته شیپس ته ټیکس باکس اخلو. په دې ځای کې ټیکس باکس چې مو کله ولیکئ په دې ځای کې سرټیفیکیټ لیکو. سرټیفیکیټ چې مې کله ولیکئ وروسته راځم د دې ټیکس باکس فیل آوټلاین ټول ورته نن کوم. فیل نن آوټلاین هم نن. وروسته راځم د سلیکټوم. کنټرول بی او سایز یې ورته غټوم. د دې لپاره چې نور هم ښه وایسېږي راځم هوم ته او د دې فونټ اړوم. هر یو فونټ چې ستاسو خوښ دی. زه راځم زما دا فونټ خوښ دی. دا فونټ ورته انتخابوم او سایز یې څه ناڅه بیا هم ډېروم. په دونه اندازه سره یې سایز ډېروم. اوس راځم د دې سایز څه زیاتوم. داسې راوړم. لږ داسې راوړم او اوس دی سنټر ته راوړم. اوس په سنټر کې شو. اوس څه ناڅه برابر شو زموږ د ډیزاین. اوس راځم د دې لپاره چې زموږ نور چې په ډیزاین کې پاته دی دا لیکنه به کوو. دا لیکنه به څنګه کوو. راځو په دې ځای کې یو بل ټیکس باکس اخلو یا هم د دې څخه کاپي اخلو. نو راځو کنټرول چیپ نیسو. په دې څخه داسې کاپي رااخلو. کله چې مو کاپي راواخیستو له دې ځای څخه وروسته راځو په دې کې هغه کومه لیکنه چې موږ غوښتله وکړو هغه لیکنه کوو. نو په دې ځای کې لیکم this certificate is awarded to. نو دې لپاره چې سایز یې غټ دی سایز یې کموم.
دلته راځم جیش ورته ټاکم جیش چې مې کله ورته انتخاب کړه د بولډ څخه یې هم باسم البته بولډ به څه ناڅه سره کم وي زه سیدي له بولډ څخه یې باسم د بولډ څخه چې مو کله بېرته بولډ ورکوو البته بولډ مو ورکړئ په دې اندازې مو ولیکئ او دلته زما څخه یوه ای پاتې سوې ده په دې ځای کې مې ای هم ولیکله کله چې مې ای هم ولیکله د دې سایز هم ډېر غټ دی له 2 څخه یې راوړم 15 ته چې مې کله راوړل دلته ما ای لیکلې ده البته پاتې سوې وه نو دا و څه شي دا سرټیفیکیټ سو وروسته راځو په دې ځای کې موږ this certificate is awarded to دلته نو راځو څو ډاټه لیکو دغه اندازې پورې چې زموږ ضرورت دی ورته راځم په دې اندازې سره لیکم همدومره ډاټونه بس دي اوس راځم دا لیکنه سنټر ته راوړم دا ټوله سلیکټوم کنټرول ای سنټر ته به راوړم دا لیکنه مې سنټر ته راوړم اوس نو ټول شیپ راوړم سنټر ته شیپ ټول سنټر ته شو وروسته راځم په دې ځای کې دا یې څه ورپورته کوم په دې شکل سره کله چې دا ولیکئ وروسته راځو زموږ مهمه نوره لیکنه چې پاتې وه هغه دا لیکنه اوس راځو یو بل ټکس باکس اخلو انزرټ shapes او ټکس باکس دلته بیا یو ټکس باکس موږ ډرا کوو یا هم ټکس باکس نه ډرا کوو له همدې څخه کاپي اخلو راځو له دې څخه کاپي اخلو دې څخه کاپي واخیسته په دې کې لیکنه کوو کلاس مو ولیکئ وروسته راځو لس ځلې ډاټ لیکو اوس ما څو ځلې ولیکئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وروسته راځم د کلاس څخه for his participation غلط کې دلته رایټ کلیک کوم participation سو وروسته راځم n دلته بیا ډاټونه لیکم لس ثانیې 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا چې مې کله ولیکل د دې اندازه تر دې ځای پورې راوړم وروسته راځم انټر بټن ووهم لاندې راځم computation on بیا هم لس ډاټ لیکم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا مې ولیکل وروسته راځم computation البته یو توری ما د یاد ایستلی دی په دې ځای کې یو بل توری باید موږ ولیکو computation conduct دا توری مې ولیکله دا مې بیا غلط کړی نو راځم رایټ کلیک دلته یې سموم conduct مې ولیکئ وروسته راځم په څه وخت کې دلته جنوري مې ولیکله وروسته راځم د کوم کال 2015 دا جنوري مې بیا غلطه کړه نو راځم په دې اندازې پورې نو د دې سایز څه ناڅه ډېر دی سایز یې ورته راوړم البته سایز یې راوړم اووه ویشت په اندازه سره څه ناڅه صحیح دی نو اوس راځم په دې ځای کې دا ټوله سره جسټیفای کوم په دې شکل سره البته سنټر ته به یې راوړو په دې شکل سره چې مو کله راوړو اوس سنټر ته د خپل دا شیپ هم راوړو شیپ هم په سنټر کې سو نو دا و زموږ ډیزاین اوس نو زموږ پاته اخري په دې ځای کې سیګنیچر او د ډیټ لپاره مو شیپونه پکار دي نو راځو د دې لپاره بیا انسرټ ته راځو شیپس ته راځو او ټکس باکس په دې ځای کې یو ټکس باکس ډرا کوو پرمټ ته راځو fill in کوو او outline in کوو په دې کې اوس لیکو minus انټر بټن چې مو کله وولم وروسته راځو په دې ځای کې ډیټ لیکو البته دا ډېر اوس لیکم په دې ځای کې ډیټ دا انتخابوم د دې ځای څخه کنټرول بي سنټر ته کنټرول بي بولډ او سایز یې څه ناڅه غټوم په دې اندازه سره زموږ ډیزاین څه ناڅه مکمل سو بیا هم راځم د دې ځای څخه
څه نور هم کار لږ چې غواړئ زموږ په دې ځای پورې اوس څه زموږ ډیزاین برابر شو. نو اوس د دې لپاره د دې څخه کاپي اخلم. کاپي څنګه ځینې واخلم؟ په دې سایز تناسب داسې راغټوم. سایز چې مې کله غټ کړئ وروسته راځم د دې څخه کاپي اخلم. کنټرول شیفټ نیسم او دا رقم ډاټ ورکوم. په دې ځای باندې ساین SIGN ساین مې ولیکل. نو دا ډیزاین مکمل شو. نو نور څه نه دي چې پاته. نو کوم ویډیو خوښه شوې وي ویډیو له دوستانو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ د فیسبوک پیج او یوټیوب چینل هم درسره فالو کړئ. تاسو هم نظر راته پرېږدئ چې آیا دا یو ښایسته ډیزاین دی که نه دی. نو کولی شئ خپل نظر هم راسره شریک کړئ. مننه تر دریمه حاله راسره یاست.